روجی میا شروع دا کغواری چهاغه خلق کم چې بیا وسه دی داغي دغه وس نکیږي چې داغي درو جماعت کم دسترخوان دی چاغه ډک شي تاسو د خپل دسترخوان سره داغي هم دسترخوان را ډک کی او سمره هم تاسو د وسه کیږي هغه داغي سر پوره پوره مرستو کوي دې سره تاسو زړه مطمئن شي او داغي